بسم الله الرحمن الرحیم. صفدر حسین د افریدی هب اف لرننګ یوټیوب چینل نه د نیکسٹ ویډیو د سی پلس پلس را حاضر دی. په لاست ویډیو کې مونږ اپریټرز باندې خبرې کړې وې او مونږ یو پروګرام هم په هغې کې ډسکس کړی و. پروګرام نومه د مونږ وا سټیټک ورسز ډاینامیک. صحیح ده؟ یعنې سټیټک پروګرام څه شی او ډاینامیک پروګرام څه شی دی. نو که چا څه مسله وي پریویس ویډیو دی وګوري، بالکل په هغې کې مونږ ایکسپلین کړی دی. اپریټرز کې مونږ اساینمنٹ اپریټر ډسکس کړلو، ارثمیټک اپریټرز مونږ ډسکس کړل او نن د مونږ ټاپک دی کمپاوند اساینمنٹ اپریټرز. صحیح ده؟ نو کمپاوند اساینمنٹ اپریټر په نومه باندې مو یو فایل سیو کړی هم دی او د بیسک سینټیکس مو ډی کړی هم دی. صحیح ده؟ نو کمپاوند اساینمنٹ اپریټرز کې د مونږ سره شي پلس ایکول ټو دی، ماینس ایکول ټو دی، ډیوایډ ایکول ټو دی او ملټیپلای ایکول ټو دی او موډولس ایکول ټو دی. دا څنګه استعمالیږي او دا ویلې ضرورت راغلو نو دا دې پوره زه دا پروګرام تاسو له لیکم د دې سره موږ ایکسپلین کوو. لیټ سپوز د ما سره یو ویریبل دی د انټیجر او نمبر یې نوماده د ویریبل. صحیح ده؟ زه بیا څه یم کمپایلر له موږ انسټرکشنز ورکړل چې په دا ویریبل کې څه وکړه 10 سټور کا ایز ا ویلیو. صحیح ده؟ او لیټ سپوز زه بیا ګوره د سی آوټ په ذریعه باندې د 10 نمبر کې چې کومه ویلیو ده دا آوټپوټ کول غواړم، ډسپلی کول غواړم with the message. څه میسج ورکوم چې لیټ سپوز موږ له شو شي چې ویلیو اف a از ایکول ټو، نو د ایکول ټو نه بعد د موږ ویلیوز په کور دو ویلیو چې ته په ویریبل کې دو. نو زه ډبل کوټس کې کمون نمبر یعنی د ویریبل نومه ولیکله نو لازمي خبره ده مولا به ویلیو نه راکوي ایز اټ از په دا میسج موږ له ډسپلی شي، ځکه چې دا ما په سټرینګ کې ولیکلو، په سټرینګ کې چې شی م ولیکې د اسکیپ سیکوینسز نه علاوه هغه څه کوي میننګ نه رخلي بلکې ایز اټ از ډسپلی کېږي. صحیح ده؟ که اسکیپ سیکوینس پکې ته ولیکې لیټ سپوز ګوره مدام په ډبل کوټس کې ولیکلو بیک سلیش ټي، خو دا بیک سلیش ټي نه ډسپلی کېږي بلکې دا به کمپایلر د دې میننګ راواخلي. میننګ یې څه شی چې څلور سپیسز به تو دا ویلیو بوزي، مطلب دا میسج به بوزي. ګوره چې رن یې کم نو موږ سره میسج مخکې لاړو. ټیک تو یې دغه ځلار ورسېدو. صحیح ده؟ نو مطلب مې دا چې زه دا ټاپکس چې کوم دي د سټرینګ او ویریبل نه ویلیو به څنګه راخلی دا نه ډسکس کول غواړم، ځکه چې دا موږ په پریویس ویډیوز کې ډسکس کړي دي، تاسو هغه واچ کو. ټیک نو زه څه کوم د نمبر نه ویلیو راخلم، لازمي خبره و زه به بل سی آوټ لیکم. نو چې سی آوټ ولیکم په هغه کې به د ویریبل نومه ورته ولیکم چې موږ له دغه ویریبل نه ویلیو راوچاته کړه. چونکې لاین مو دلته نیو کړو خو په آوټپوټ کې خو نه نیو شوی، ځکه چې اینډ ال مو نه استعمال کړی نو دغه ایکول ټو نه بعد به موږ له ویلیو ډسپلی شي. کمپایل اینډ رن کړو مو ګوره مو له ویلیو ډسپلی شوله. صحیح چې ویلیو اف a از ایکول ټو 10. صحیح ده؟ نو زه څه کوم داسې چې زه دوه سی آوټ لیکم دا خو ښه خبره نه و. نو مونږ کانکټینیشن اپریټر ډسکس کړی دی، نو هغه یې مونږ سره ډبل لیس دین ساین دی د آوټپوټ دپاره. صحیح ده؟ نو ما هغه پروګرام ګوره په ډبل لیس دین ساین سره آوټپوټ ولیکلو د مونږ سره یو سی آوټ شو ده. او زه بیا یو بل کانکټینیشن اپریټر هم استعمالوم، ته یم چې اینډ ال کا یعنی لاین نیو کا. ټیک تو لاین به نیو کی. اوس لیټ سپوز مو ته چا وویل چې په دا نمبر ویریبل کې 10 پروت دی، 10 نه د دې سره د 10 دې وي خو به سره پکې 4 ایډ کا چې 14 شي د دې ویلیو. صحیح ده؟ مخکې پروګرام کې نو زه به څه وکړم نمبر کې به سټور کړم، نمبر ورته وبیم انسټرکشنز به ورکړم چې نمبر کې اساین کا تی شی د نمبر پریویس ویلیو به سره پلس کا شی 4. نو په دا سچویشن کې به څه وشي کمپایلر به لوډ شي، د نمبر نه به ویلیو راوچاته کی. په نمبر کې څه دی 10 دی. ټیک تو پلس په پلس باندې شي، پلس په پلس باندې شي، 4 په 4 باندې شي. د ټولو نه به یو ریزلټ جوړ شي، ریزلټ په څه وي 14. دا 14 ویلیو به راوخلي دا به په نمبر کې ریپلیس کی. یعنی په دغه پروګرام کې تر دغه ځې پورې د نمبر ویلیو چې کومه وه هغه 10 وه. صحیح ده؟ خو د دغه سټیټمنټ نه بعد د نمبر ویلیو کې چینجز راغلو هغه 14 شوه. څنګه 14 شوه؟ ګوره اوس که زه دلته ډسپلی کوم چې سی آوټ مونږ له ډسپلی کا تی شی ناو ویلیو اف a از ایکول ټو څه وکړه کنکټینیشن اپریټر د نمبر نه بیا ویلیو راوچاته کا او بیا کنکټینیشن اپریټر څه وکړه اینډ ال کا لاین نیو کا. ګوره چې زه پروګرام رن کوم بره د موږ سره د a ویلیو چې سوري د نمبر ویلیو 10 وه او لاندې د موږ سره د نمبر ویلیو 14 شوه، ځکه چې دغه سټیټمنټ مطلب دی چې د دواړه سره ایډ کا د نمبر پریویس ویلیو سره 4 ایډ کا او په دا کې دوباره سټور کا. نو ګوره چې رن یې کوم بره 10 ده خو لاندې یې موږ سره 14 شوه. صحیح ده که نه؟ بره 10 لاندې 14. نو دا اصل کې لینتي پروسس دی. صحیح ده؟ نو د دغه پروسس نه ختمېدو دپاره د بچېدو دپاره کمپاوند اساینمنټ سټیټمنټس راووتل یا اپریټرز راووتل. صحیح ده؟
دغه سټیټمنټ په ځای باندې زه لیکلی شم کمپاوند اسایمنټ څنګه به لیکم لیټ سپوز ګوره مو دا کمنټ کړو چې کمنټ مې کړو د دې مطلب څه شو چې دا به اوس کمپایلر اګنور کړي دا د یوزر دپاره شو اوس پې د موسه د نمبر ویلیو هماغه 10 دو نو په دغه میسج کې هم 10 دو په دغه میسج کې هم 10 دو ځکه چې دا سټیټمنټ به نریټ کیږي مو رن کړو پروګرام 10 صحیح دو نو زه دغه سټیټمنټ ریپلیسمنټ د کمپاوند اسایمنټ په ذریعه باندې کولی شم څنګه کولی شم ګوره کمپایلر له مو انسټرکشنز ورکړل چې په نمبر کې پلس ایکول ټو کا د فرست چې کوم دی اپریټر دا موږ استعمالو پلس ایکول ټو کا څه شی 4 ٹھیک تو کنه نمبر پلس ایکول ټو 4 نو ګوره دغه سټیټمنټ مطلب څه دی چې په نمبر کې ایډیشن وکړه د 4 صحیح دو په نمبر کې ایډیشن وکړه د 4 چې د نمبر هر څه ویلیو دو نو ګوره تر دغه ځای پورې د نمبر ویلیو دو 10 صحیح دو کنه و سره به 8 شي 4 او د نمبر ویلیو به د موږ سره ایز ا هول شي 14 ٹھیک تو نو مو ګوره زه دا اوس تاسو له دا سټیټمنټ اصل کې د موږ سره برابر دی دغه سټیټمنټ نو څومره شارټ شو یعنی دوباره د ویریبل نومي لیکل ضرورت پکې رون نه غلو ځکه پروګرام رن کوم ته موږ سره ماغه آوټپوټ دی ګوره مو رن کړو value of a is equal to 10 now value of a is equal to 14 صحیح دو نو this is actually compound assignment operator صحیح دو plus compound assignment operator دا دی اوس که یو کاس ته وایي چې نه موږ له داسې چل وکړه چې د نمبر کوم ویریبل دی په دا کې چې کومه ویلیو دو دا د 2 سره ملټیپلای کا او چې کوم رزلټ راشي هغه دوباره په نمبر کې سټور کا نو هغه چې کله کمپاوند اسایمنټ نو دا به داسې کول چې نمبر از ایکول ټو څوکا نمبر کې ویلیو چې هر څو سټریک ساين چونکې ملټیپلیکیشن دی ملټیپلای کوي د 2 سره په دغه سچویشن کې به څه وشي په دغه سچویشن کې به داسې وشي چې نمبر ویلیو تی شي موږ سره 10 دو دا ګوره برا 10 دو ملټیپلای کوي سره 2 یعنی ضرب کوي سره 2 تی شي نو 2 10 دونه 20 نو 20 په رزلټ دغه ایکسپریشن نه راشي د 20 په دغه ځکه په دا نمبر کې دوباره سٹور کی یعنی د دغه سټیټمنټ نه بره د نمبر ویلیو 10 دو ماغه رنګ خلون د سټیټمنټ کې بیا 20 شو نو دلته به د موږ سره 20 د رزلټ شو کیږي یعنی ناو ویلیو اف a is equal to 10 سوري دا میسج مو a لیکلی دی دا a نه دی په کور دلته به زه دا میسج چینج کوم دا د موږ سره ویلیو اف نمبر is equal to 10 یعنی لکه یوزر لمو غلط میسج ورکړیو په a باندې چونکې موږ ایگزامپلز کړیو نو خلم په بالا دا و صحیح دو کنه خو اوس ګورو دا پروګرام چې زرن کم نو موږ سره به لون د 20 وی او برا چې کم دی 10 دی صحیح دو خو اوس رسونو مطلب د دغه په ځای باندې آیا مونږ کمپاوند اسایمنټ لیکلی شو بالکل یې لیکلی شو لکه دې په ځای باندې که ته کمپاوند اسایمنټ کوي ګوره مو دا دغه ځینه کاټ کړلو دلته مې ریپلیس کړلو نو زه اوس دا سټیټمنټ په کمپاوند اسایمنټ باندې به څنګه کوم هماغه طریقه کار دی زه به ورته وایم چې نمبر ملټیپلای ایکول ټو دا چې کوم د موږ سره دا سټیټمنټ دی ټیک تو نمبر ملټیپلای ایکول ټو 2 یعنی په نمبر کې چې هر ویلیو دو وسره ملټیپلای کا او ایکول ټو یعنی اساین یې کا پکې 2 صحیح دو یعنی 2 سره به ملټیپلای شي چې کومه ویلیو دو هغه اساین کا په همدغه نمبر کې دوباره نو کدا زرن کم ګورو ماغه آوټپوټ د مو سره وګورو صحیح دو دا څه ګوره اوس کاسه مثال 3 کم نو 3 سره به نمبر ویلیو ملټیپلای شي یعنی 10 یا 30 او 30 په مولا آوټپوټ کې روکی مورن کړو ګوره آوټپوټ کې مولا 30 روکړو صحیح دو اوس ګوره بل د موږ سره د ماینس ایکول ټو دی نو ماینس ایکول ټو هم هماغه رنګ دی دا زه بیا ریموو کوم نیکسټ کمپاوند اسایمنټ چې کوم دی هغه ډسکس کوو نیګیټیو والا زه اوس یو کاس موته چې په نمبر کې کومه ویلیو دو هغې نه 3 ماینس کا یعنی 3 ته ماینس کا نو زه به څه کوم چې کمپاوند اسایمنټ کله نه وي نمبر از ایکول ټو نمبر ماینس 3 یعنی د نمبر ویریبل کې چې هر شای دی 10 دی پکې ته ماینس کا 3 نو 10 نه به 3 ماینس شي رزلټ تی شي راغلو 7 او دا 7 به راوخري په دا نمبر کې به دوباره سٹور کی چې سٹور کی لاندې موږ ته ویل چې ناو ویلیو اف نمبر از ایکول ټو ا نمبر نه ویلی راوخره نو لاست ټایم په نمبر کې دلته 7 راغلی نو 7 په مولا شو شي خو برا کې 10 و نو دغه سټیټمنټ کې به 10 وی ماغه ګوره مورن کړو ګوره ویلیو اف نمبر از ایکول ټو 10
now value of number is equal to 7 نو آیا مونږ دا سټیټمنټ ریپلیس کولای شو په شارټ کټ طریقې باندې یعنی کمپاوند اساینمنت دې پورې مونږ جوړولای شو یس دا مو بیا چې کوم دی کمنټ کړو ګوره چې کمنټ کم نو نه به ریټ کیږي بیا د مونږ سره دوه ځایونو کې 10 10 دی صحیح اوس دا سټیټمنټ په کمپاوند اساینمنت باندې ریپلیس کوم نو ما غرنګ خبره ګوره نمبر ماینس ایکوال ټو چوکا 3 یعنی په نمبر کې چې هر څه دو د هغې نه ماینس کا 3 پکې سټور کا نو نمبر کې 10 دی 10 نه به ماینس شي 3 او 3 به بیا په نمبر کې سټور شي صحیح ده او بیا به دغه میسج په ترو باندې موږ له هغه 3 ډسپلی شي موږ بیا کمپایل کړل ورن مې کړو ماغه رزلټ د موږ سره راغلو صحیح ده دا رنګ کا څوک ته وایي چې نمبر نه 7 ماینس کا نو نمبر ماینس ایکوال ټو 7 نو 7 به ته ماینس شي 10 نه او په دې کې به رزلټ سټور شي نو 3 به موږ له شو شي ګوره مورن کړلو صحیح ده 3 راغلو دارنګه که یو کس ته وایي چې مونږ ته څه وکړه د نمبر چې هره ویلیو د هغه ډیوایډ کا په 2 باندې صحیح شوله او چې کوم رزلټ وي هغه په نمبر کې د بیا سټور شي نو ګوره نمبر از ایکوال ټو نمبر ډیوایډډ بای 2 صحیح ده نو د نمبر ویلیو به دلته څه وشي په نمبر کې ګوره د مونږ ست شی دی 10 دی 10 ور واخلي تقسیم بي کې په څه شي باندې په 2 باندې نو شی ور شي 5 2 10 ٹھیک تو بقایا د موږ سره 0 راغلو نو چونکې دا ډیویژن اپریټر دی ډیویژن اپریټر مو تاسو ته ویلي کوشنټ ویلیو برانه ویلیو سٹور کوي یعنی د دغه ایکسپریشن نه به د موږ سره شی راشي 5 او دا 5 په دوباره اساین شي یعنی سٹور بشي پته شي کې په نمبر ویریبل کې یعنی د دغه زینه بعد د موږ سره ویلیو د نمبر ویریبل 5 شو او برای ماغه 10 دو صحیح دو ګره زدا پروګرام رن کوم نو لون د سټیټمنټ کې 5 تو برا سټیټمنټ کې 10 دو وینه اوس که دا سټیټمنټ څوک وایي چې دا شارټ کولی شو نو بالکل شارټ کولی شو دا مو کمنټ کړی چې کمنټ مې کړو نه به ریډ کېږي زه به دلته ولیکم چې نمبر ډیوایډ ایکول ټو څه شی 2 یعنی نمبر کې چې کومه ویلیو دو هغه ډیوایډ کا په 2 باندې او رزلټ بیا نمبر لا ورکا صحیح دو او د سی آوټ کې به ډسپلی شي نو ګوره مو رن کړلو چې رن مې کړلو ماغه رزلټ ته کمپاوند اساینمنت باندې موږ دام وکړو صحیح دو لاست چې کوم د موږ سره آپشن دی لاست د موږ سره ماډولس ایکول ټو دی کمپاوند کې صحیح ده نو دې څه مطلب دی لیټ سپوز ته یو کاس وایي چې نمبر کې کومه ویلیو دو هغه څه وکړه په 3 باندې ماډولس واخله چې ریمایندر یې کوم راشي هغه دوباره په نمبر کې سټور شي نو موږ به دا څنګه کوو نمبر از ایکول ټو څه وکړه نمبر ماډولس 3 صحیح ده نو ما تاسو له چونکې په پریویس ویډیو کې ویلو چې ماډولس اپریټر او ډیویژن اپریټر کې څه فرق دی نو اوس ګوره په دې کې به ما غرانګې په 3 باندې به تقسیم شي څه شی د نمبر ویلیو د نمبر کې څه شی 10 دی نو 3 تیا 9 بقایا څه راغلو 1 صحیح ده نو ما تاسو له دا ویلو چې د ماډولس اپریټر د ریمایندر یعنی د بقایا ویلیو توله ورکوي صحیح شوله نو یعنی دلته به دغه ځینه د بقایا ویلیو جوړه شي دغه ایکسپریشن کې 1 ٹھیک تو چې 1 جوړ شي دا 1 به په دا نمبر کې سٹور شي صحیح ده کنه نو اوس ګوره زه څه کوم دا رن کوم د موږ سره په نمبر ویریبل کې 1 راغلی وي برابر 10 وي په دغه سټیټمنټ پورې خو دغه سټیټمنټ نه بعد به د موږ سره 1 وي د نمبر ویلیو مو ډسپلی کړلو ګوره وینه نمبر از ایکول ټو 1 صحیح ده نو دا د موږ سره اصل کې کمپاوند اساینمنټس دي او دا به موږ کمپاوند کې څنګه استعمالوم دغه سټیټمنټ نو ګوره دا مو ختم کړلو دلته مو ورته ولیکلو چې نمبر ماډولس ایکول ټو 3 یعنی نمبر ماډولس واخله په 3 باندې چې رزلټ هر څه راغلو په نمبر کې سٹور کا خاصه دا رن کم اوماغه آوټپوټ ته د موږ سره صحیح ده دا د موږ سره کمپاوند اساینمنټس وو چونکې مو تاسو له ویلو چې د موږ سره د اپریټرز چونکې موږ ډسکشن شروع کړی دی په نو آلموست په هر پروګرام کې به اوس د موږ سره استعمالیږي موږ به په دې باندې مختلف پروګرامز کوو ټیک تو نو دا ویډیو که تاسو خوښه شوي وي لایک یې ضرور کو او چینل افریدي هب اف لرننګ یوټیوب چینل دی سبسکرایب یې ضرور کو او مونږ یو بل سیریز هم سٹارټ کړو د ایکسل 2016 او ان شاء الله هغه هم ویډیوز سون اپلوډ کیږي د فرینډز سره شیر کو بیسکس لیول باندې دی تر ایڈوانس پورې نو ارګنایزیشنز کې استعمالیږي ډېر زه به راځم د نیکسټ ویډیو سره په الله سپارم الله حافظ